السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو پنے ویڈیو کې ما تاسو د فاره د پښتو کم سپیشل او نوی کیبورډ چې دغه ما تاسو لپاره راوړل دي چې هغه کې پښتو هم شته دی اردو پکې هم شته دی او انګریزی پکې هم شته دی خو سپیشل د پښتنو د فاره کم کسان چې انګلیش باندې لیکل نشي کولای میسج نشي لیکلای نو هغه په پښتو او اردو کې هم میسج چې دی لیکل غوړي نو دغه کیبورډ کې تاسو ته دغه آپشن ملاویږي چې تاسو اردو کې هم لیکل کولای شئ او پښتو کې هم لیکل کولای شئ نو قدرمنو د هغې سیټنګ در تر اخایم د هغې استعمال به در تر اخایم ویډیو را سره طرفایه وګورئ ویډیو سکپ کوئ ما دې نه مخکې وړوکی شان ورځ دی که تر اوسه پورې تاسو زموږ ټیکنیکل پښتو یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی دا سبسکرایب کړئ خوا کې د ګنټې نشان هم کلک کړئ چې زموږه نوی ویډیوز تاسو ته په وخت باندې در رسي نو قدرمنو دغه اپلیکیشن به تاسو د ډسکرپشن نه یا د کمنټس نه خپل موبایل ته را ډاونلوډ کړئ او کله هم چې را ډاونلوډ کړئ او تاسو یې کولاو کړئ نو تاسو ته به داسې شیان یو انټرپیس راشي دلته که تاسو وګورئ اولنی کم آپشن چې دی انیبل کیبورډ او تاسو دا کیبورډ لګول غواړئ نو سمپل دا به دې ځینې نه سلیکټ کړئ دلته کې به دا تاسو آن کړئ که آف وي نو دا به تاسو آن کړئ فرمیشن دی پرمیشن به الاف کړئ او ته دې ځګي نه که تاسو راشئ دلته کې وګورئ ما سره چې کم کیبورډ دی لاندې آپشن کې راکړه دی ما له پښتو انګلیش کیبورډ ٹھیک ده دا به تاسو ته دې ځګي نه سیټ کوي کیبورډ ورپسې که تاسو لاندې فردر دی کې سیټنګ کول غواړئ سیټنګ له به سمپل راشي دلته کې ساؤنڈ سیټنګ شو آٹو کمپلیشن شو مطلب ته یو ټکی لیکي هغه ته چې اٹومیټیکلی دې پوره شي یا پرډکشن شو ٹھیک ده دغه ټوټل سیټنګ چې دي هغه تاسو دلته کې ملاویږي بیا د دې سره کوم انسټرکشنس چې دي نو دا وګورئ انسټرکشن دغه دي په کومه طریقې سره تاسو کیبورډ کې لینگویج چینج کولای شئ صحیح ده کیبورډ سیټ کولای تاسو څنګه شئ کله هم چې دا کیبورډ تاسو سیټ کړئ او دغه بیا تاسو سیټنګ لراشي دغه کیبورډ کم استعمال چې دی دغه کیبورډ استعمال له تاسو راشي نو دلته کې که تاسو وګورئ په پښتو کې دی بالکل ما سره اوس که تاسو اردو ته چینج کول غواړئ سمپل اردو او پښتو ورسره سیټنګ لراشي فردر انګلیش پکې هم چې دی شته دی دا وګورئ دلته کې اردو او پښتو د دین علاوه مختلف ایموجیز دي پکې ډېر ښایسته ښایسته ایموجیانې دي پکې دغه شانتې تاسو وګورئ نو بالکل ساده کیبورډ نه دی ډېر یو ډیزایني ډېر یو ښکلی کیبورډ هم دی دغه شانتې تیم چینج کول غواړئ دلته کې دغه آپشن هم تاسو سره شته دی که کوم تیم ستاسو خوښ وي نو هم سمپل هغه تیم چې دی هغه تاسو د دې ځګي نه په دغه کې دغه شانتې لګولای شئ نو قدرمنو که تاسو غواړئ چې په پښتو کې لیکنې وکړئ نو دغه اپلیکیشن لازمی خپل موبایل ته انسټال کړئ تاسو غواړئ چې له پښتو کې جواب ورکړئ چاته پښتو کې میسج وکړئ انګلیش ویلو کې چاته لیکلو کې چاته مشکلات وي نو د هغو دپاره یو سپیشل اپلیکیشن دی خاص کر د پښتنو لپاره نو قدرمنو دا ون نوی ویډیو امید لرم چې خوښ شوی به وي که خوښ شوی وي لایک کړئ چینل سبسکرایبول مه هېروئ ملګرو سره یې شیر کړئ تر بلې ویډیو د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ د خدای په امان